Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Zada khati gade mere subdarali usi dun ke ma rang masale pehla pale waqt ke dere ziyad hai pale ke yo masala jam da ke zamunga road bilkul zamunga je kurna land bilkul kharab de omunga je pidiyai da utum mar kare de kha pashaw mul ta gar ustu ta zo ye road de ze num puro khay ke kam road de la khati gade sirabat road wat hui او تخبه دا وتره خو خاص کر دنده دې کور نړی اوس ډیر لاند ډیر خراب دی ډیر زیات نو موږ د دې روډ وته ویلې چې دا موږ نه کوي دې دا ولا کو انت کې قصور تا ګیس راغلې دي او زمونږ په دې نه کې د ګیس کارو ته موږ نه اخلي بل دا خبره ده چې موږ هو د ګډیر روستیو په دې اوسنی وخت کې موږ ډیر زیات روستیو زګه دې دیو نا ټول کاونه دې دې په بار بار وکړل نو دا راکې ته بالکل اړو نظر نه کړي موږ هم به په دې وخت کې نن سبا ملک شوکت دي او هغه مو دا ملک شه دې عرفان ملک دي او موږ ته کوزینې به کې شي تر اوسه به موږ ته کوزینې به کې شي ټول وخت شو او په دې کې دا د زبر کې کومه راځي دې ټولې نو زه به دې کاونه غړي نه کچې کوم خاص سړی نه کار کړی نه چې ونه ویلي غریبانه دی ایته کار کړی نه نو موږ دا خاص کو چې تاسو هم به لږ باندې عمل وکې په دې خبره باندې او موږ ته دا کوسیم په کې او موږ ته دلته کې لا روډم پوه کې دیسم د ګیس پروګرام موږ دا وکې نو موږ به باندې دا ډېر شکرګزار یو زرا ته ولې دا خبره ده چې تمغان خو بالکل خلق ختم کړو تقریبا او چې کوم دین هم بنیش باندې حساب دي لکه په دې راه کې بګونه بټه وي چې یو شل دې بټه وي اوس څه کل پرې کې سلور بټه نه چلی په ټول راه کې او ټکسونه په اوله غولو نو ټکسونه د لاسه خلک ډېر خراب دي او په خپل لغه باندې ستومان له ډېر د بو څنګه یاري به څنګه کیږي او دا د خور را پیسې به څنګه ورکو د مسالو را به څنګه ورکو نو دغه پروګرام دې ډېر ګډوډ روان دی او د اوس نه نه تقریبا دا کال شو پر اوس کال سګوزاره کړې وا خو خلق به ابل کال بالکل ختم کړي یا شو سره به څلو بیل دا وړې دی او چلیږي بس او چې زمونږه داسې کار نه چې دې کې یو ممبر سه ګمیر غلام بابا نوم یو بلکې زماس خر دی نو هغه د زمونږ سره خبر را کړی و هغه تملیکونه ته کړیو او ګوتې ګوتې له ولې وا هغه وخت کې دې دې په غلا له ولې په هغه هغه عمر ډیر دی تاسو سل کړو عمر نو په هغه عمر کې هغه وفات شو هغه پنځه کم سل کړو عمر کې وفات شو هغه هغه ستمونه د زمون رويشتلو او هغه باندې خپلونه کارونه ویل او هغه باندې ځان ته ګرداور نه ته کومه وکړو د ګرداور نه او بیا یې چې تاسو موږ له کومه راګل کېنا نو کومه ولا کومه فاین ورته خبر دی نو چې دی لا طریقه کوي نو هغه هغه کیسه موږ سره لکه او سره بیا روان ته خپل باندې او سلور کړه لا کې خوشو چې اوس لا روان دي او بالکل بس دغه باندې وي پټواري به هم دباو چیر زړه پیسې لا کوما مانا پیسې را کو دا او پټواري نه پیسې لا ورکولې به ولا او خپل کار به کو او زمونږه کیسه ورته درم نه بیا کې یو بل پټواری څوک سونو مې نه پټواری چې دیو دا سلور کسان بدل شي وي لږ پرې کیس کې سلور پټواران بدل شي وي چې مونږ په یو نه هغه به وي تاسو مونږه ما پیسې راکړي د څه پیسې درکو نو بیا به زمو وکیل دغه وکړي چې بای پیسې نشته یې نه مونږ پیسې ورکو د جټ به وي نو جټ به وي وي دا سکار دی چې دیجی دا پیسې وانی دې ولې غواړي دنه پسالو سالو کالوند کې د شو علي دنه پیسې غواړي نو هغه بدلی بیا وکړه بلکې هغه بدلی سینا تبه لاړ نو هغه خپل تنهای په علاقه تنهای باندې شو او د بدلی بوله په بل برابر نو سالو کسان مو بدل کړو سالو پرې سالو کالې او دې پټوارا مو سره ډېر ځاتې وو بیا موږ دا ځکارو چې نور مونږ ډېر نه غوړو دا لکه دې په خلکو ته احوالې وکول هغه بیا را باندې کیسونه داسې کار وشي چې کیس خو لکه چلیږي اوس هم او څلور کالې وشو خو
خو مونږه څه خبره باندې پوي نه شو تاسو حکومت نه سم مطالبه کوي مونږ د حکومت نه دا مطالبه کوو چې دنګ دا کې څه تلګړي پخه نظر باندې وګوري لکه چې د خویندو خویندو لګی حق دی که نه نو د خویندو حق څوک په هغه باندې نه وګوري الله به په قرآن کې ورکړی دي نو دی به په مطالبه باندې نه ورکوي د کورونا والی سره دا خبره ده چې زمونږ دا علاقه چې کمزور بلې کې خو پته لګي نه احتیاط حوالے سره احتیاط دا دی چې کور زړی وتي چې کم از کم چې لاګه چولي ماسک چولي او سینټایزر لګولي په لاسو باندې او چې میرامي کې چې لاس ماسک نه میلاوي سړي سره کنه او خپل احتیاط کوي نږدې ورځي نه یو بل ته بل ته دې میاره کې خو لګوم خو په میرې ته والی سره خبره کوم کہ بھائی میرے کو دونوں دغدشتے ٹول پہ اندر ہو رہا ہے کہ بازار کا جین اور تھڑے مشکلات کی